السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. فقهاو کرامو د احادیثو په رڼا کې د صلات تسبیح طریقه داسې بیان کړې ده چې څوک د تسبیح لمونځ کوي هغه د 4 رکعاتو نیت وکړي، د تکبیر تحریمه یعنی د الله اکبر او د ثنا یعنی د سبحانک اللهم ویلو وروسته دی دغه کلمات 15 وارې ووایي: سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. یعنی کله چې الله اکبر وک او سبحانک اللهم یې ولوستله د هغه نه دی وروسته دغه کلمې 15 وارې ووایي. بیا د اعوذ بالله او بسم الله ووایي، د هغه نه دی وروسته سورې فاتحه ولولي او د سورې فاتحې نه دی وروسته یو صورت هم ولولي. کله چې د سورې فاتحې نه وروسته صورت ولسته لاسونه به یې همداسې تړلي وي، بیا دې 10 وارې دغه تسبیحات ووایي: سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. کله چې دا 10 وارې دا تسبیحات وویلې بیا د رکوع ته لاړ شي. نو په رکوع کې د سبحان ربی العظیم ویلو وروسته 10 وارې بیا دغه تسبیحات ووایي: سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. 10 وارې د دا تسبیحات په رکوع کې ووایي. کله چې د رکوع راپورته شي د سمع الله لمن حمده او د ربنا ولک الحمد وروسته دی بیا دغه تسبیحات 10 وارې ووایي. بیا د سجدې ته ولاړ شي. کله چې سجدې ته لاړه نو په لومړنۍ سجده کې دی د سبحان ربی الاعلی وروسته چې کله 3 ځلې دا وایي بیا 10 وارې دغه تسبیحات ووایي: سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. کله چې دا 10 تسبیحات په سجده کې وویلې نو سر دې د سجدې نه راپورته کړي. په جلسه کې یعنی د دواړو سجدو ترمنځ دې بیا دغه تسبیحات 10 وارې ووایي. بیا دې 2مې سجدې ته لاړ شي. هلته چې 3 ځلې سبحان ربی الاعلی ولسته بیا دې 10 وارې همدغه تسبیحات په 2مه سجده کې ووایي. نو د 2مې سجدې نه چې سر راپورته که 2م رکعت ته به ولاړ شي. نو هلته دی د بسم الله تر مخه 15 واره دغه تسبیحات ووایي. څنګه ترتیب چې د دغه تسبیحاتو د ویلو په اول رکعت کې و. نو همدغه ترتیب به په 2م رکعت کې هم وي او په 2م رکعت کې چې کله تر 2مې سجدې وروسته د تشهد او د اتحیاتو لپاره کیناسته نو دغه تسبیحات د هیڅ نه وایي، سمدستي د تشهد او اتحیاتو ووایي. نو په همدغه طریقه د 4 واړه رکعتونه پوره. نو دا خبره دی واضح وي چې په هر رکعت کې 15 ځلې تسبیحات ویل کیږي او 4 چې په 15 کې ضرب کې 300 کیږي. په هر رکعت کې چې 15 ځله ولستل شي نو مجموع 300 تسبیحات کیږي. په لومړني رکعت کې د سورې فاتحې نه مخکې 15 وارې، د سورې فاتحې او د صورت نه وروسته 10 وارې دا 25، په رکوع کې 10 وارې دا 15، د رکوع نه چې پورته شي 10 وارې دا 45، په لومړنۍ سجده کې 10 وارې دا 55، په جلسه کې 10 وارې دا 65 او په 2مې سجده کې 10 وارې دا 50. نو همدغه طریقه په ټولو رکعتونو کې چې مجموع 300 تسبیحات کیږي.